الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. قدرمنو لدنكو أو أوريدنكو من خبرة برزقكي دا بركت متعلق شروع کري وا چه زمونگ استاسي برزقونو كي بعد سنگ بركت راش حقا كم كارونا شريعت مغت خودولي دي چه مونگ تاسي پا غوباني عمل وكو یا كمي خبري دي چه دا هغونا زان وساتو چه زمونگ تاسي برزق كي بركت راش دا رزق متعلق خلق دير پریشان دي دا رزق متعلق خلق دير پكرمن دي نو هغه اسباب کوم چې قران او سنت کې ذکر شوی دي صحیح احادیث کې راغلي دي هغه اسباب موږ ذکر کول نو ځینې اسباب مخکې ذکر شو چې ایمان او تقوا او دا رقم په ښه طریقه باندې عبادت کول نو اوس تاسو په وړاندې باندې یو بل سبب ذکر کوو چې په رزق د فراخې او برکت دریم سبب هغه خپلولي پالل دي صله رحمي پالل دي سله رحمی پالل قدرمن هو خپل ولی پالل کوم خلک چې موږ ته خپل د کاروبار شکایت کوي چې یار کاروبار مې خراب ده نو هغوی ته موږ دا خبره کوو چې ته خامخا به دې په خپلوانو کې د چا سره ورانه کړی وي د چا سره به دې راشه درشه پرېښي تعلق به دې ختم کړی وي ورسره د مور و پلار ورور د تره زوی یا بل خپلوان سره یا بل قریب سره بدی ورانه وی سره رحمی بدی ور سره قطع کړی وی نو اکثر خلق پوډیر وړو وړو خبر باندې خپل وریانه قطع کوي قدر منو مثلا وای زما وادو تازه تر اغلی نه وی ستا وادو زه دې تر وخت نه وم پیسې در سره وی ماته درانه کړی دا او دې په شان باندې په وړو وړو خبر باندې خلق خپل وریانه قطع کوي کلونه کلونه خبرې نه کوي سره حال دا چې دا خپل ولی پالل قدرمنو دا څه مستحب خبره نه ده خپل ولی پالل قدرمنو دا فرض دی دا ضروری ده دا ډیره حتمی کار ده دا چې خلک باندې الله سبحانه وتعالی رحمت نه کوي چې هغه خپل ولی قطع کوي دا چې خلکو ته الله سبحانه وتعالی مغفرت نه کوي چې هغوی له بل سره ورور سره ورانه کړي وي د ورور سره تعلقات او خبرې بندې کړې وي د خپل خپلوانو سره خبرې بندې کړې وي داسې خلکو ته الله سبحانه وتعالی مغفرت نه کوي چې د هغوی خپل منځ کې دښمني وي سره خپل منځ کې قطع تعلق وي سره نو دا قدرمنو الله سبحانه وتعالی داسې خلکو ته مغفرت نه کوي حال دا ده چې الله سبحانه وتعالی ارحم الراحمین ده واسع الرحمت ده خو دغسې بدبخت داسې بدنصیبه خلک شته چې هغوی ته د الله سبحانه وتعالی دا پراخه رحمت نه ده شامل هغوی ته د الله سبحانه وتعالی دغه پراخه مغفرت نه ده شامل هغه څوک ده چې خپل ولی نه پالي خپل ولی قطع کوي د خپل خپلوانو سره تعلقات راشه درشه سلام کلام هغه بندوي نو غرض ما دا و چې د خپل ولی پالل ډیر ضروری کار ده ډیر ضروری عمل ده خپل ولی پالل څه مستحب خبره نه ده نو د خپل ولی پاللو بیا ډیر زیات فواید دي ډیر زیات خولي ثمرات دي یو پایده یو ثمره دا ده چې په دې سره د انسان په رزق کې پراخي راځي حدیث کرا اغلی دي دې باره کې بزه تاسو ته حدیث وایم عن ابي هريره رضی الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره وفي روايه من احب ان يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه أبو هريرة رضي الله عنه وایي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي څوک چې په دې باندې خوشحالیږي څوک چې دا خوښوي چې په رزق کې پراخي راشي او په عمر کې زیادت او برکت راشي نو د خپل خپلوانو سره د خپل ولی وپالي خپل ولی دی وپالي خپل ولی دی هغه قائم او دائم وساتي دا د الله د رسول صلى الله عليه وسلم خبره ده د مسند احمد او نور کتابونو پر روایتونو کې راځي من سره ان يعظم الله رزقه
من سره ان يعظم الله رزقه من سره ان يزاد له في رزقه سوک شدا خو خوی او چې الله سبحانه وتعالى د رزق کې زیادت راولي نو دا د داسې کارو کې چې خپل ولید قائم وساتي په بخاری کې او صحیح مسلم کې دا راغلی دی من سره ان يزاد له في رزقه سوک شدا خو خوی چې د رزق کې پراخی راسي زیادت راشي نو هغه د خپل ولید وپالي او څوک چې خوښوي چې الله سبحانه وتعالی د رزق ډیر کی من سره ان يعظم الله رزقه څوک چې دا خوښوي و دې خوشحالیږي چې الله د رزق ډیر کی نو هغه د خپل ولی وپالي په یو بل روایت کې قدرمنو راضي ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تعلموا من انصابكم ما تصلون به ارحامكم تاسو دومره نسبونه زده کړئ چې خپل ولی ورباندې وپالي تاسو دومره نسبونه زده کړئ چې خپل ولی ورباندې وپالي چې هغه مطلب تاسو ته پته ولګي چې دا زموږ خپلوان ده فان صله الرحم محبه في الاهل خپل ولی پالل دا په خپل خپلوانو کې د محبت سریعه جوړیږي کوم شخص چې خپل ولی پالي ټول خپلوان ورسره مینه کوي مثرات في المال په مال کې د ډیروالي سبب ده منسأة في الاجل او في الاثر او په اجل کی په مر کی د هغه درستوالی باعث ده د انسان عمر ډیر وي تاسې کم له کمه دومره اندازه نسب زده کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دومره خپل خپلوان خامخا وپیژنئ چې په هغې سره خپل ولي وپالئ ډیر خلک دي قدرمنو چې هغه لږ لرې تره زامنې وي هغه پیژنیم نه چې دا ګنې زموږ د تره زامن دي دا زموږ په نسب کې خپلوان دي ماما به یې د ماما طرف ته خپلوان به یې هغه به دی نه پیژني ځکه قدرمنو موږ تاسې سره د خپلولي غم نشته خپلولي موږ تاسې د دې په اهمیت باندې پوه نه یو حال دا ده چې خپلولي قدرمنو په دین کې ډېر غټ حیثیت لري خپلولي پالل د خپلولي پالل ما مخکې دا خبره تاسو ته وکړه چې د دې نه پالل قدرمنو دا د الله سبحانه وتعالی د غضب سبب ده څوک چې خپلولي نه پالي الله سبحانه وتعالی په داسې اشخاصو باندې رحمت نه کوي سوک چې خپل ولی نه پالي الله سبحانه وتعالى داسې اشخاصو ته مغفرت نه کوي او څوک چې خپل ولی نه پالي قدرمنو دا شخص جنت ته نشي تلای تاسو فکر وکړئ خپل ولی پالل دومره ضروري خبره ده نو د نیکونو ترونو ماماګانو نورو خپل خپلوانو نسب نمونه باید موږ تاسې وپیژنو چې بیا ورسره خپل ولی وپالو لکه دا معنا یې په تحفة الأحوازي او په فیض القدر کې علماو کړې ده بیا خپل ولی پالل رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی د خپل ولی متعلقه چې ليس الواصل بالمكافي ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها خپل ولی پالل صرف دې ته نه وای چې کوم خپلوان تا سره راشه درشه کوي نو تم دا سره راشه درشه کې تا را غواړي یو دعوت ته یو غم خاطی ته را غواړي ته یې غم خاطی ته را غواړي تا ته دعوت کړی ده تم ورته دعوت وکړې نو دا خو خپل ولی پالل شو هغه تا ته دعوت کوي تا ته غوته دعوت ورکو دا نو تا ته صدر کوي تا سره احسان کوي نو تم څه ورکې تم احسان ورسره کې ته د هغوی بدله ورکې بلکې خپل ولی پالل رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ولی پالونکی هغه شخص دی چې خپلوان ورسره خپل ولی قطع کوي خدای بیا هم د هغوی سره خپل ولی راشه درشه او احسانات کوي دا ډیر عجیب روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي او د صحیح بخاری روایت ته چې لیس الواصل بالمکافی خپل ولی پالل صرف دې ته نه ویل کیږي چې ته د چا بدله ورکې هغه راغوښته یې ته یې راغواړې هغه مثال ورغوښته یې ته یې راغواړې هغه څه درکړي دي تم څه ورکې هغه مثال په تور سره تا سره احسان کړی تم ورسره احسان کې نه د الله رسول صلی الله علیه وسلم ډیر عجیب خبره کړی ده ولكن الواصل الذي اذا قطعت واصل دي تول کیږي کله چې د سره قطع وشي څوک قطع کی رحمه د دخل ولي قطع کی نو وصلها د وصل کوي هغه در سره راشه درشه نه کوي ته ور سره راشه درشه وکي هغه ته څه نه در کوي ته څه ورکي هغه ته مثال تر سره غم خادي ته نه راغواړي ته خپل غم خادي ته راغواړي ته ستا یو پروګرام د کور کې خپل علاقه کې ستاسو چې خپل څه پروګرام یې هغه ته راوغواړې په غم او ښادي کې ځان سره شریک کړې نو یا د هغه یو پروګرام د ته په خپل ورشې کنه
خپل ولی ور سره قائم او ساتي په غم کې ور سره شریک شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې خپل ولی په الله باندې توکل کیږي مونږ تاسو هم دغه تخوا خپل ولی په الله وایو قدر منو چې هغه یې مراغواړي نو مونږ یې مراغواړو که هغه یې سره کوي مونږ هم څور کوو که هغه یې مونږ سره احسان کوي مونږ هم سره احسان کوو که هغه یې مونږ سره په غم کې شریک کیږي مونږ هم سره په غم کې شریک شو که هغه یې مونږ سره په خوشحالي کې شراکت وکړو مونږ هم سره په خوشحالي کې شراکت کوو نه دا خو تا بدله ورکړه هغه تا سره احسان کړی ده تا مونږ سره احسان وکړو خپل ولی په الله قدرمنو دې ته ویل کیږي چې هغه تا سره راشه درشه کوي او کینه کوي خو ته ورسره کې تا سره احسان کوي او کینه کوي ته ورسره احسان کې هغه ستا په غم کې نه ده شریک شوی ته ورسره په غم کې شریک شي هغه ته په خپل خوشحالي کې نه یې شریک کړی ته په خپل خوشحالي کې ځان سره شریک کې دې ته خپل ولی په الله ویل کیږي قدرمنو دا روایت قدرمنو امام بخاری په خپل صحیح کې راوړی ده نو د دې روایت او د دې خبرو ذکر کولو مقصد قدرمنو هغه دا و چې که ستا په رزق کې کمی وي کاروبار دې نه برابرېږي قدرمنو نو د دې علاج دا ده چې د خپل خپلوانو سره خپل ولي قائمه وساته د خپل خپلوانو سره احسانات وکړه د خپل خپلوانو سره راشه درشه زیاته کړه په دې سره به الله سبحانه وتعالی ستا په رزق کې برکت راولي ستا په رزق کې به پراخي راولي قدرمنو د لغت مشهور امام علامه ابن الاثير رحمه الله د خپل ولي پالل د صله رحمي پاللو تعریف داسې کړی ده وهي كنايه عن الاحسان للاقربين من ذوي النسب والاصهار والتعطف عليهم والرفق بهم خپل ولي پالل صله رحمي معنا ده چې د خپلوانو سره کاغستان نسبي خپلوان دي او کدي غیر نسبي دي مثال تور تر دي خپل خجل طرف استاد خپلوان شو سخرګنی له طرف دي خپلوان شو دا غوي ته غوي سره خپل ولي ته وساتي دا غوي سره رحمي نرمي وکي په غوي باندې شفقت وکي دا غوي دا حال احوال ته پوس وکي وكذلك ان بعدو وان اساءو همدارنګ ته نه لري خپلوان دي او تاسو ری ډیر بد کړی دي بیا هم دا غوي سره ته سکي خپل ولي سره قطع کوي ته ور سره دی غوي خیال وساتي دا غوي سره خپل ولي قائمه کي نو دا قدرمنو خپل ولي پالل دي خپل ولی پالل بیا دي ته ولګي قدرمنو چاغي مال ته ضرورت لري ته مال ورکا خدمت یې وکړه دی غوي ملاقات ته ورشه سید دین ور وکایا دعا ورته وکړه بل کوم خیر ورته ورسوا دا غوي نه ظلم او ضرر دفعه کا غوي ته ضرر رسیږي په غوي باندې څوک ظلم کوي نو ته وکلاو تندې ور سره ملاو شه دا ټول په خپل ولی پاللو کې راځي قدرمنو او کدا نشه کولای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تاسو خپل ولی وپالی اگر که صرف د سلام په اچولو سره ولی نوی څه مال تاسو نشته چې مال ورکی خدمت یې نشه کولای قدرمنو او دا رقم دغه ملاقات نشه ورتلای نو صرف سلام قربانی واچو یا الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي خپل ولی وپالی اگر که د سلام په اچولو سره ولی نوی دا روایت قدرمنو شیخ البانی رحمه الله په سلسله الاحاديث صحیح کرا وړی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ک تاسو خپل ولی په نورو طریقو باندې نشي پاللای مثال د چا خدمت نشي کولای سمال نشي ور کولای ملاقات مثال تور سره بار بار نشي ورتلای دغه په خوشحالي کې شرکت نشي کولای دغه په غم کې شرکت نشي کولای خپل خوشحالي ته غنه شي راغتای نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسو خپل ولی وپالی اگر که د سلام اچولو سره ولی نه سلام قربانی واچو دغه حال احوال وته پوسا نو په دې سره مخبل ولی پالل کیږي دغه سره بیا مخبل ولی نه قطع کیږي یعنی مطلب دا شو چې کله نه کله د خپل خپلوانو سلام ته ورځه سلام قربانی اچو حال ته پوسا ورته وای چې ماما کاکا یا زما قریب خپلوانه سکار منو صرف ستاسو ملاقات ته پار زر عالم ستاسو صرف لدو له پار زر غلم ستاسو حال ته پوس میکول هغه ته د محبت اظهار وکړه قدرمنو نو په دې معمولی کار باندې لتانه الله تعالی راضی کیږي په دې تا ته الله سبحانه وتعالی د محبت واجبیږي چې الله تعالی راضی کیږي هم او الله تا ته تاسو محبت کوي ځکه روایت کې راغلی دي وجبت محبتي زما محبت هغه چا لره واجب شو زه هغه کس ته خامخا دغه سره محبت کوم چې څوک زما د پاره د بل مسلمان ورور سره محبت کوي للمتحابین فيه چې څوک زما
خاطر باندې یو بل سره محبت کوي او زما د وجنا یو بل سره ملاقات کوي نو قدرمنو دا په دې سره د انسانانو کورونه آبادیږي حدیث کې راغلی دی چې خپلولي پالل په خپل خپلوانو کې د مینې محبت ذریعه ده دا حدیث ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی خپلولي پالل په خپل خپلوانو کې دا د مینې او محبت پیدا کېدو ذریعه ده مال او رزق قرباني ډیریږي د انسان عمر ډیروي او موږ تاسو ټول غواړو چې موږ تاسو عمر ډیر شي علاجونه کوو دوایانې خورو دا نسخې استعمالو حکیمانو ډاکترانو پسې ګرځو چې موږ تاسو صحت ښه شي او عمر هم ډیر شي موږ تاسو له بیماري نه وساتل شو او موږ تاسو شپه ورځ لګیا یو چې مال ډیر کړو نو چې موږ تاسو مال ډیرول غواړو او صحت کول غواړو عمر ډیرول غواړو د هغو علاج رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ښودلی ده خپلولي پالل او خپلولي پالل قدرمنو هغه دې ته ویل کېږي چې تاسو د هغوی خدمت وکړئ هغو باندې ضرر ده ضرر ته لرې که څوک ظلم ورباندې کوي یا ظلم ته هغه نه لرې که د هغو ملاقات وکړه قدرمنو حال احوال یې ورته پوسه دعا ورته وکړه بل خیر یې هغه ورته ورسوه صحیح دین ورته وښیه په کلا او تندي ورسره میلاو شه دا ټول په خپلولي کې راځي نو قدرمنو په دې سره انسان ته الله سبحانه وتعالی دا نعمتونه ورکوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بس موږ یوازې په رپلیدینو کې مشر نه وي چې موږ صرف رپلیدین کوو او رسول الله وسلم په رپلیدینو کې خپل مقتدا او خپل امام ګڼو بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ د دین په هر برخه کې د ژوند په هر عمل کې هغه مقتدا او امام ده لکه څنګه چې په مانځو او داسه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې منو نو دا رقم په نورو اعمالو کې به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم اقتدا کوو هغه به زموږ امامي هغه به زموږ اسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم به د خپل ولید عمره لحاظ کول فرمایلی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې تاسو مصر فتح کوي نو د خلکو سره احسان وکړي کله چې مصر فتح کوي یا الله رسول صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرامو ته ویلي دي تاسو د هغوی سره احسان وکړي ځکه د هغوی سره زما خپل ولید او زما ورسره ذمه ده د مصریانو سره زما خپل ولید او د هغوی سره زما ذمه ده د ذمه یو معنا دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا مقوقس پاچا په نوم باندې یو پاچا وو د هغه له طرفه ماریه قبطیه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته غوره لیږلې وه او د دې سره د سیرین یا شیرین بله وینځه هم وه چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم حسان بن ثابت ته بیا ورکړه او ماریه یې د ځان سره وساتله او بیا هغه د ابراهیم رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زوی مور هم وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی ده او په وړکتوب کې وفات شوی ده نو د دې په وجه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې تاسو د مصریانو سره احسان کوئ نو دا وجه وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل چې دا زما سخرګنۍ کې راځي بله وجه دا چې د خپلولي پاللو بله وجه دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هاجرې رضی الله عنها په اولادو کې راځي او هاجره رضی الله عنها دا د مصر د بادشاه لور ده او یا یې وینځه وه هاجره رضی الله عنها د مصر د بادشاه لور ده او یا یې وینځه وه چې ابراهیم علیه السلام ته یې ورکړې وه رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیره لرې نسب کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابراهیم علیه السلام په نسب کې د اسماعیل علیه السلام په اولادو کې راځي کنه نو هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم امره غلري نسب ته کړی ده اعتبار ورکړی ده به هر حال تاسو وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره وړاندې خپلولي هم پاللې ده څومره وړاندې خپلولي ده الله رسول فرمایلی ده که تاسو فکر وکړئ نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د ابراهیم علیه السلام په منځ کې تقریبا یویش نکونه تیر شوي دي یویش پیړۍ تیر شوي دي مقوقس بادشاه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې نه خبر شو نو هغه فرمایلی دي چې د مصریانو سره احسان کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ځکه د هغوی سره زما خپلولي ده نو مقوقس بادشا وویل قسم په الله دا خپلولي نه قایموي مګر نبی قایموي دا د الله یقینا رښتینی نبی ده نو غرض مې په دې خبرو کې دا و چې خپلولي پالل د دوستانو سره دې ته حسن العهد هم وایي ستا د چا سره یارانه وه د چا سره ستا دوستانه وه نو هغه به نه پرېږدي د هغې لحاظ به کې او دا هم د صله رحمي یو شکل ده او دې ته وفاداري هم وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم حسن العهد د ایمانیاتو برخه ګڼلې ده فرمایلی دي ان حسن العهد من الایمان بېشکه حسن العهد د ایمان برخه ده
حسن العهد د ایمان برخه ده. نو دا خبرې مې قدرمنو ستاسو په وړاندې په دې خاطر ذکر کړي چې خپلولي پالل ډېر ضروري خبره ده. موږ تاسې د خپل رزق پریشانی راخیستی یو چې یاره موږ رزق هم کمی ده، په کاروبار کې هم برکت نشته. نو موږ تاسې ته پکار ده چې بیرته د سر نه په خپلولي پاللو باندې فکر وکړو، سوچ وکړو چې په خپل خپلوانو کې خو زموږ څوک خپه رانه نه دي، او چا کره زه ورغلی یم، چا کره نه یم ورغلی. څوک ما خپل خوشحالي ته رابللي دي، نه مې در اغوښتي، او څوک مې نه در اغوښتي. د فلاني فلان فلان څه مړی شوی و، د هغوی کره څه غم شوی و، د هغې کې ما شرکت ورسره کړی کم نه ده ورسره کړی. ټولو ته خو قدرمنو انسان نه شي کولی چې ټولو ته مال ورکړي، خو سلام د ټولو سره، ښه اخلاق د ټولو سره، په کلاو تندي میلاوېدل او د هغوی تپوس کول، دا خو انسان کولی شي. نو په دې وجه باندې قدرمنو د دې خیال ساتل پکار دي. په دې سره زه د الله نه امید لرم چې زموږ تاسو په مال او جان کې به برکت راشي. او دا زه دا خبره نه کوم، دا د الله د رسول وعده ده چې الله سبحانه وتعالی به د په رزق کې پراخي راولي، د رزق به ډیر کړي. دا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ده. د الله رسول صلی الله علیه وسلم دام فرمایلی دي: وسلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الدار دیار ويزيدان في الاعمار. ښه اخلاق، ښه ګاونډیتوب او صله رحمي پالل دا کورونه آبادوي، عمرونه د انسانانو ډیروي. نو په دې وجه باندې قدرمنو د خپل ولي خیال ساتل پکار دي. الله سبحانه وتعالی دې په دې خبرو باندې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ ته د صله رحمي او خپل ولي پاللو توفیق را نصیب کړي. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Thank you.